نا چې د الله سبحانه و تعالی بهترین بندگانو او نن سبا زمونږ د ملک ماحول لاسه جوړ شوی دی ګوره چې پدې کې به تاسو ته هر قسم خلق راځي او تاسو ته به وي رنگ پرنګ بس تاسو د ذهنونو خرابوي او تاسو ته به وي چې ګوره دا خو پلانکي صحابي دا چل کړو پلانکي صحابي دا چل کړو پلانکي صحابي دا چل کړو تاسو ته به وي خو ګوره تاسو به د هغې په خبرو پسې نه ځئ تاسو به خپل لار باندې روان یو خپل لار به تاسو چې دلته تاسو ته څومره خپل علما کرام وایي که نه په هغې باندې به تاسو ځئ ګوره په دې مخکې روزو کې په 10 ستمبر باندې په کراچۍ کې یو غټ د عظمت صحابه په نوم باندې یو مارچ شو په هغه مارچ کې انتهایي ډېر زیات خلک وو پکې کله چې هغه مارچ وشو که نه هغې کې اهل حدیث وو بریلیان پکې وو هغې کې دیوبندیان وو هر قسمه خلک وو سوا چې کوم د صحابه کرام و رضوان الله علیهم اجمعین او د هغې دشمنان دي او د اهل بیتو دشمنان دي شیعګان دا پکې نه وو کله چې هغې پروګرام ولیده چې دا دونه غټ دروند پروګرام وشو هغې سره بله لار ورته میلو نه شوه نو د کراچۍ زموږ یو نامور عالم چې هغه په هغې کې بیان وکړ او دې شیعګانو نه داسې یو اپریشن وکړ که نه داسې اپریشن یې وله وکړ چې د هغې دن نه دا زړونه چې کوم دي دا یې سم اوجه کوله او سم یې وچوله داسې اپریشن یې وله وکړ د هغه څوک وو شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا منظور احمد مینگل صاحب حفظه الله هغه داسې د هغې اپریشن وکړ د شیعګانو چې هغې بالکل په خپلو کورونو کې چې کوم دی نو د هغه هغه بیانونه ورته ور ورسېدل او د هغې غزلونه په هغه ځای کې ودردول او سم یې داسې کړه چې ویچوله غزلونه والا نو د هغې ریئکشن سره ووته چې هلته کې یو شیعه چې کوم دی هغه خپلو شیعګانو پاسه او یو عام غوندې کس دی او که تاسو یې تصویر ولیده که نه تاسو به وایئ چې د ده خو د سړی د شکل ته م نه شي کتی داسې شکل دی د هغه هغه لاړه یو تاڼۍ ته او په تاڼه کې د شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا منظور مینگل صاحب حفظه الله چې دی نو د هغه باره کې FIR درج کړه چې کله FIR درج کړه که نه نو بس په دې باندې دیوبندیان علما چې څومره وو هغې په یو ځای بل ځای کې د هغه شروع کړه احتجاجونه نو دومره پرشر په هغې باندې راغی چې هغې هغه خپل FIR چې کوم دی نو هغه ختم کړه مجبور شو چې ختمیږي اوس د هغې نه بعد هغې رنګ پرنګ پروپاګنډې کوي کله سوی کله سوی نو تاسو